بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي زما ورونو عزیزانو قریبانو زد عمران خان صاحب پر مزاج باندې د باری جانی صاحب یو نظم ستاسو په مخ کې وړاندې کوم باری جانی وای آزاد يم زژدلای بندگی کولای نسم بنده د خپل مولایم کوم وم کنوم نوم خدمت د خپل خاورې او خلق زما مسلک دی هم په دې لار روان يم کوم وم کنوم نوم د جناب عمران خان صاحب ژوند د چا سپټ نه دی عمران خان صاحب خپل کتاب غیرتمن مسلمان کې یو خبره لیکي چې هغه پښتون نه دی چې د پیدایش صفه ده کې د مقابلې جذبات لري زما په سوچ زما په سمجھ عمران خان نن یو شخصیت نه دی یو سړی نه دی عمران خان نن یو فلسفه ده نن عمران خان یو نظام دی نن عمران خان یو وجود دی او دغه وجود سه یو رڼا راوځي دا رڼا څه ده د نظام بدلون دی دا کرپټ نظام چې نن نستا هسپتال نستا تعلیمی اداره نستا کچاری ستا په یوې ادارې کې هم نظم و ضبط نستا میرټ نستا انصاف نستا کله چې ملکونه جوړیږي یا قومونه جوړیږي نو قومونه پر درو بنیادو باندې درو اصولو باندې درو اهم صفاتو باندې یو قوم پر مخ ځي د دا قوم کم قیادت چې دی دا قیادت به باکردار وي د دا قوم کم قیادت چې دی دا به ډیر باحوصله وي دا به دویم صفت وي او دریم صفت د یو قوم څه دی چې د ډیرو علما پر دا باندې اتفاق دی هغه دا دی چې دا قیادت به د خپل ذاتي مفاد څخه بالاتر پر قومي مفاد باندې بدی باندې دی همیش غور کوي دا د پښتانه سیمه د زما ورورو د باری جانی یو نظم دی دی وایي چې پرون پکښي غوغا وه نن زندان پر ماتېدو دی عقل کډه سو له ښاره دا لشکر د لیونو دی متصب او قاضي دواړه په کوڅه کې راښکاره شول زی چې زو له دا محفله دلته خون په تښتېدو دی شیخ اثر له امان غواړه ماتې نه کې تصویرونه دا وطن د پښتنو دی دلته سر په سر سودا ده که دې بد کول انجام به دې بد وي که دې ښه کول دا مخلوق به دې د خدای د رضا دپاره خاطر کوي عزت به دې کوي د عمران خان صاحب ژوند او فکر د الله په مهربانۍ سره اته اونه میاشتې مې کېږي پوره مې مطالعه کړی دی څوک چې د عمران خان صاحب پر ژوند باندې څه تپوس کول غواړي څه پوښتنه کول غواړي د ما څه یې کولی شي د پاکستان تحریک انصاف منشور او آئین ما ځان له دوره مقدسه کړلی دی لکه څنګه چې د پښتني روایات دی عمران خان صاحب په خپل کتاب میں اور میرا پاکستان کی یو خبر رکھی دی وی ہمیش کدا یو قوم کی عادت خوف زدہ بھی بے حوصلہ بھی بد اعتماد بھی نوگے ہم دا قوم پر مخ نہیں سکتے آگا سپاہی چی آگا دا مرگ ویرے جی گئی ہم ودا غا سپاہی تا تمغا یا اعزاز نسی ملاوی دا یو دا یو قوم قائد چی بد اعتماد سی نوگے ہم آگا دا خپل قوم نسی را گھنڈا والے زدہ نوائم چی عمران خان سیاست دان دی د پاکستان تحریک انصاف که یو غړی دا خبره کوي چې پاکستان تحریک انصاف یو سیاسي جماعت دی نو دا د نااهلي او د نالایقۍ ډېر غټ ثبوت دی که یو سړی دا خبره کوي د پاکستان تحریک انصاف ته چې جناب عمران خان سیاستدان دی نو دا د ناپوهۍ تر ګردو غټ علامه ده نه زموږ جماعت سیاسي دی نه زموږ فکر سیاسي دی زموږ فکر هم حقیقي دی زموږ جماعت هم حقیقي دی موږ یو مقصد لرو موږ د دا معاشرې جوړ غواړو دا خاوره پر موږ حق لري د دا خاورې حق پر ځای کول دا نن پر ما او پر تا لازمه ده اوس وخت دا نه دی چې پښتون په پښتونواله ونازېږي بلوس په بلوسیواله ونازېږي پنجابۍ په خپل روایات ونازېږي یا سندۍ وطاله خپل روایات او رواج را مخته کړي نن به موږ یوه خبره کړو نن د پاکستان د بقا او د استحکام خبره ده نن د هر سړي د شملې د عزت او د وقار خبره ده نن به موږ ورته د اتحاد او د اتفاق خبره کړو نن په دا ملک یوه ناره پاته ده هغه څه چې زه نه دا ملک پاکستان او پاکستان تحریک انصاف په خپل منشور او پایین باندې دا څه ثابته کړې کله چې د پاکستان تحریک انصاف انشاءالله دا زما ایمان دی زموږ به اقتدار راځي زموږ به حکومت راځي او کله چې د پاکستان تحریک انصاف
کله چې د پاکستان تحریک انصاف حکومت رالی نو زموږ د پارټي په منشور کې یو موږ ایمرجنسی ډیکلریشن پروګرام موږ یشی دی چې په هولو نیمې شپو کې به دننه که خدای کول موږ دا ملک د توانایي د بورانه سپا کوو په دا ملک کې چې کوم دهشتګردي او انتها پسندي شروع ده موږ به دا ملک سپا کوو و خلکو ته به په نیمې شپې کې دننه روزګار میلاویږي په هره تانه او په کچارۍ کې به انصاف عام کیږي او انشاءالله دا شپې نږدې دي ډېر لنډ وخت دی لیکن دا منزل دپاره موږ ډېر کمزوري خلک یو موږ یکړ پاته سوي یو زموږ سات راکوي مرسته راسره وکړي په مڼانه راسره ودرئ کوم غیرت چې د پښتانه ښوول شوی دی په هغه غیرت باندې د موږ سره ملګري وکړي ډېره بدبختي خبره ده و پښتانه ته په میراث کې دوه شیان پاتې دي یو د پښتانه غیرت یو بل توکل دی نن پښتانه توکل هم بایلی نن پښتانه غیرت هم سودا کوي زما در سره کول دی زما د دا ملګرو در سره کول دی نوابزاده همایون صاحب زموږ د دا صوبې مشر دی زموږ د دا صوبې غړی دی زموږ په مرکز کې هم نماینده دی زه واده ته اول دا عهد ورکوم زما د دا سړي سره دا کول دی چې انشاءالله تر څو پورې په پاکستان تحریک انصاف کې یو د ذاتي مفاد سوچ به نه ساتو د ذاتي عهدې لالچ به نه وي د موږ سره چې کوم ټکټ دی او کومه حلقه ده دا ډېر غټ سوچ دی زما ورونو دا یو سیاسي جماعت نه دی دا یو تحریک دی موږ لوان یو قوم جوړو هغه قوم چې هغه به و دا برصغیر ته و ټوله ایشیا ته و دا ټوله اسلامي نړۍ ته یو مثال دی نو دا مثال دپاره ما و تا ته پکار دی چې خپل د ذاتي مفاداتو څخه بڼ کړ یو داسې وسي سوچ وساتو د کوم سوچ تبلیغ چې زما او ستا کاید جناب عمران خان صاحب اوس پاکستان تحریک انصاف ته ته سیاسي جماعت وایې دا ستا سیاسي ناپوهي ده موږ بنیادي طور باندې د یو داسې کاروان ملګري یو د یو داسې قافلې ملګري یو د یو داسې قافلې همسفر یو چې هغه به په دا ملک کې انشاءالله انصاف راوړي په دا ملک کې به امن راوړي په دا ملک کې به و هر اکایي ته به خپل برابر حق میلاویږي او پاته سو عمران خان صاحب نیلسن منډیلا وایي هغه سړی چې تر روان الیکشنه پورې سترګې وي دا سیاستدان دی هغه سړی چې د روان قوم دپاره سوچ وي دا د یو قوم رهنما دی دا لیډر دی زما سړی سیاستدان نه دی د پاکستان تحریک انصاف منشور مطالعه کوي د عمران خان صاحب د وسی سوچ مطالعه کوي عمران خان صاحب د کتاب یوه حواله درکوم چې څومره دا سړی د پښتونوالي ډک دی چونکې وخت کم دی د عمران خان صاحب کتاب غیرتمند مسلمان کې دی لیکي چې د نن څخه درې نیم سوه کاله مخکې زما په نیکهګانو کې یو سړی و هیبت خان نیازي چې هغه د شیرشاه سوري سره د پنجاب ګورنر و چې کله د شیرشاه سوري وفات کیږي نو به زما دا نیکه باقاعده دا سربرایي چې د برصغیر کوم حکمراني چې دا به ده سنبالوله لیکن بدقسمتي وبولې بدبختي وبولې حالات د ده دپاره خوشګواره نه وو او دی د دا منصب دپاره اهل نه سو پاتې بیا په دا درې نیم سوه کاله کې یو نیازی هم دونه پر مخ نه دی راغلی نه حکومتونه جوړ کړي عمران خان صاحب موږ د تا سره کول ته هم پښتون یو زبان لري موږ هم د پښتانه پر سیمه اوسو یو رواج او یو خوی لرو د دا خوی کول دی در سره د دا رواج پابندي کوو د دا روایت پالنه دپاره موږ دا د تا سره عهد کوو چې موږ به تا منصبه رسوو په تا باندې به ستا هغه فکر او سوچ به دا معاشره او په دا نړۍ کې خوروو کوم چې تا د پاکستان دپاره لیدلی زه د قران پاک پر دا یو آیت باندې د خپل تقریر اختتام کوم الله تعالی په قران پاک کې فرمایي ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم الله تعالی تر ساته پر دې قوم مرسته نه کوي تر څو پورې چې د قوم واکدار خلک د خپل قوم په حق کې شفیع سلیم وکړي والسلام علیکم.